پنجاب دا انڈیا سره تعلقات خراب شي نو بیا وایي زم هماري پختون بای بڑے غیرتمند ہیں او بیا یو زمونږ یو ګل خان چې کوم دی په سعودي کې په ټول عمر مزدوري کوي او کمیس پوش لای ویډیو و جوړه کی چې مودی ته پاکستان ته خو ګوره دا فوج دی ملک د پاره لګیا دی نه نواز زګیږي چې فوج ته پیغور ورکړی کیږي چې زه به تا سره ټوپک نه راخلم زه به تا سره ټوپک نه راخلم او بس ته مونږ پښتانه به نور ټوپک نه راخلو نو دا فوجي ټوپک چا د پاره راغستې د دې فوجي چا سره جنگ دی چې زه دې ورته دا ویم چې ټوپک به نه راخلم ولې د دې کرنل شیرخان په دې کارګل کې چا ځمکه نیولې وه د دې لالک جان چې په دې مات کارګل کې پروت و په دې غرونو کې پروت و دې لالک جان په دې کارګل ځمکه کې د پلان نیکه ځمکه انډیا والا نیولې وه څه چلو دې هلته ناستو کرنل شیرخان لالک جان هلته دا ګیاګانې او دا هلته چې ناست ولې ناست کیپټن رولا ما دپاره د کیپټن رولا په دې خودکش بمبار ور ډوب کړو ولې ور ډوب کړو یا لږ خوشو ټوکو که نه دا د پښتو تقاضا ده چې کوم سړی زما په سر مدی دی زما دپاره ټوپک راغستې دی زما پلار هم ور سره ټوپک راغستو زه به هم ور سره راغلم زما بچي به هم ور سره ټوپک راغلې چې څو پورې د دا وردي ټولې د په دې بادر ولاړ دی دی ما دپاره ولاړ دی د ده په ما حق کېږي چې زه ده سره نه ودرېږم نو دې څه له ولاړ دی دې خو همدې له ولاړ دی چې زه په دې کور کې په سکون باندې اوږه شم چې زه ده سره نه ودرېږم نو زه به چا سره ودرېږم امریکي فوجي سره به ودرېږم د انګلینډ فوجي سره به ودرېږم د جرمني د انډیا فوجي سره به ودرېږم انډیا فوج دې راځي زما فوجي دې ور سره جنګېږي او زه یم نه نروړو زه خو ور سره ټوپک نه روځه تم لعنت دې وي یار په داسې پښتو باندې دا د کوم ځای پښتو ده ما ته وښایه که نه راشه ما سره کښېنا ما ته دا پښتو وښایه زما په سر دې یو سړی مري زما په سر دې یو سړي نه سر کټ کېږي او ته وایې چې نه نور به دته سره نه ودرېږم او پښتنو د سره مه ودرېږم بې کور به ور سره ودرېږو دا هغسې چرته خوله تویږي قسم مې د پښتې چې وینه ور سره خپله تویږو همدا پښتو ده.